سلامونه ملګرو، خدای دې وکړي چې ټول به روغ او جوړ یاست. زه بریالی احساس یم، تاسو ګورئ باور لټون یوټیوب چینل. ګرانو ملګرو، زموږ دا ویډیو د فیسبوک اپلیکیشن اړوند ده. دغه نوی اپډیټ پر فیسبوک کې راغلی، کوم چې تاسو د موبایل په سکرین باندې ښکاري. یو آر آن د وایټ لیسټ. ملګرو، پر دا ویډیو کې تاسو ته د همدې اپشن په هکله اړوند معلومات درکوم. هغه ملګري چې غواړي د فیسبوک څخه عاید ولري او یا هم غواړي په راتلونکي وخت کې خپله فیسبوک پاڼه مونیټایز کړي، د هغو دپاره دا فیسبوک یا د فیسبوک دغه نوی اپډیټ خورا مهم ده. نو هیله ده چې ویډیو سکیپ نه کړئ، سټیپ بای سټیپ یې راسره وګورئ. د موبایل سکرین ته ورځو، خو له هغې نه وړاندې تاسو دا ویډیو لایک کړئ، چینل سبسکرایب کړئ او زموږ د ملاتړ دپاره یو ښه کامنټ وکړئ. ګرانو ملګرو، تاسو راشئ پر خپل موبایل کې د فیسبوک اپلیکیشن راخلاص کړئ، په پروفیل باندې کلیک واخلئ، لاندې ډیشبورډ برخې ته راسئ او دلته کلیک واخلئ مونیټایزیشن. ګرانو ملګرو، کله چې تاسو همدا اپشن کلیک کړ، دغه ډول یو پاڼه ستاسو مخ ته راخلاصیږي. تاسو پر دې ځای کې کلیک واخلئ کانټینټ مونیټایزیشن. که چیرې تاسو ته لیکل شوي وو یو آر آن د وایټ لیست، دا معنا چې ستاسو فیسبوک پاڼه په راتلونکي کې حتمي مونیټایز کیږي، 10 ورځې وروسته یا هم یو میاشت وروسته. 100% اطمینان لري چې تر څو ستاسو فیسبوک پاڼه مونیټایز شي. ګرانو ملګرو، دا زما فیسبوک پاڼه ده، 2K فالورز لري، یوازې 2 ویډیوګانې مې اپلوډ کړي دي. هغو اشخاصو ته یاد اپشن ورکول کیږي چې کانټینټ یې خپل وي، کاپي رایټ ونه لري او د فیسبوک کوم رولز چې دي هغه تعقیب کړي، د هغې خلاف پوسټونه ترسره نه کړي. پر همدې ډول ګرانو ملګرو، زه راځم پر خپل موبایل کې دوهمه فیسبوک آیډي راخلاصوم، 31K فالورز لري. ګرانو ملګرو، پروفیشنل ډیشبورډ باندې کلیک اخلو، مونیټایزیشن برخې ته پر همدغه ډول راځو. ګرانو ملګرو، لږ انتظار ورته کوو، دغه ډول یو پاڼه زموږ مخ ته راخلاصیږي. پر دې ځای کې به هم تاسو د فیسبوک کانټینټ مونیټایزیشن اپشن کلیک کوئ، ځکه دا خورا مهم ده. ګرانو ملګرو، کله چې تاسو همدې اپشن ته راسئ، تاسو ته دا نه دی لیکلي یو آر آن د وایټ لیست. که چیرې دا اپشن ستاسو فیسبوک آیډي یا فیسبوک پیج ته نه و موجود، نو تاسو هیڅکله نشئ کوئ خپله فیسبوک آیډي مونیټایز کړئ. دا ځکه چې ګرانو ملګرو، تاسو لیدلی سئ ما ته سور ټیک مارک راکړل شوی ده، یعنې ما د فیسبوک خلاف پوسټونه ترسره کړي، نو ځکه زما فیسبوک آیډي نه مونیټایز کیږي. که څه هم خورا زیات فالورز لري، فیسبوک مونیټایزیشن پر فالورز نه ده، بلکې دا هغه اشخاصو ته ورکول کیږي چې د فیسبوک قوانین مراعات کړي. نو ګرانو ملګرو، راځو څرنګه کولی سو دې ته اپلای وکړو، تر څو موږ هم وکولی سو یاد اپشن ترلاسه کړو. ګرانو ملګرو، پر همدې ترتیب سره راځئ یو ځل بیا پر خپل موبایل کې د فیسبوک اپلیکیشن راخلاصوم، بره په پروفیل باندې کلیک اخلو، پروفیشنل ډیشبورډ برخې ته راځو. ګرانو ملګرو، مونیټایزیشن برخې دپاره یو ځل بیا کلیک واخلئ، دلته تاسو کلیک کړئ کانټینټ مونیټایزیشن. دا خورا مهم اپشن ده. ګرانو ملګرو، کله چې تاسو پر دې باندې کلیک واخیسته، تاسو به دا ډول یو صفحه راسي، تاسو کلیک واخلئ نوټیفای می، بس همدا اپشن کلیک کړئ، نو تاسو ته به ولیکي یو آر آن د وایټ لیست. که څه هم دا فیسبوک آیډي ما نه وي جوړه کړې ده، خو بیا هم ما 2 ویډیوګانې اپلوډ کړي، بالکل وایرل سوي دي په بشپړ ډول. که اوس دوستانو پر همدې ترتیب سره تاسو کولی شئ د سټار اپشن دپاره هم همدا اپشن کلیک کړئ، نوټیفای می، سبسکریپشن او ترڅنګ دا بل کوم اپشن چې شتون لري، دا هم پر همدې ترتیب سره ترسره کولی شئ. دا کلیک کړئ، هر وخت چې ستاسو د فیسبوک خوښه شوه، تاسو ته به سیټ اپ درکړل سي او تاسو فیسبوک پاڼه به مونیټایز شي. ګرانو ملګرو، د دې فیسبوک آیډي یوازې 2 ورځې کیږي، مګر تاسو ته ښکاري چې 2K فالورز لري. که چیرې تاسې هم غواړئ یو داسې فیسبوک آیډي یا پیج ولرئ چې وایرل شي او وکولی سي پر کم وخت کې زیات فالورز ترلاسه کړي، تاسو اړوند کامنټس وکړئ. که چیرې زیات کامنټ راغله، زه به تاسو ته طریقه در وښایم.